سلامونه وخت مو په خیر دا شمشاد او تاسې د بجو خبري ټولګه ګورئ په دې خبري ټولګه کې د هواد سیمه نړۍ مهم مسایل لرو پهلی په مهم سټک د علماو مخورو غونډه سبا ته وځنډېده غړي کابل ته رارسېدلې او درې ورځې به په ثبات ملي یووالي او اختلافي مسایلو بحثونه وکړي. دا غونډه ډېره بریالۍ او کامیابه پای ته ورسېږي. زموږ د ملت هغه غوښتنه سي غوښتلې غونډه ولري، مجلس ولري، او هغه څه چې ځان سره په نظر کې لري هغه دلته ابراز کړي. دوحه کې د کابل او واشنګټن خبرې پیل شوې. دواړه خواوې د کنګل شوې پانګې د ازادولو میکانیزم جوړوي. موږ به دغه پیسې پرته د پولي سیاست د اهدافو د ترلاسه کولو نور په هیڅ برخه کې نه مصرفوو. نو زه مطمئن یم چې هم به دوی قناعت حاصل کړي او هم به هغه ژمنه چې دوی ترسره کړې ده هغه به عملي کړي. د باثبات افغانستان لپاره هڅې کوي. روسیا او تاجک ولسمشرانو د سیمې امنیت په اړه بحثونه کړي. جنگ در افغانستان صحیح بودن با طالبا، نمیتونه طالبا یاره یک شبه با یا پشت کنه. او د سوریه کورنۍ جګړه کې څه باندې 300,000 ملکیان وژل شوي دي. ښه راغلاست وسهم بشپړ خبرونه. زه هیواد مالیم. د علماو قومي مشرانو غونډه سبا پنجشنبه ته وځنډېده. دغه ستره ناسته د لوی جرګې په تالار کې سبا پیلېږي او درې ورځې به دوام وکړي. دغې ناسته کې د ټولو ولسوالیو قومي مشران او دیني عالمان ګډون کوي او کابل ته رابلل شوي دي. ظاهراً چارواکي د غونډې اجنډا د ملي یووالي تحکیم، د ثبات ساتنه او د سراسري امنیت ټینګښت یادوي چې ګډونوال به یې پرې بحث وکړي. بلاخره اسلامي امارت اعلان وکړ چې د علماو او قومي مشرانو ستره غونډه به سبا پنجشنبه د لوی جرګې تالار کې پیل او درې ورځې به دوام وکړي. دغې غونډې ته د هیواد په کچه 3,000 دیني عالمان او قومي مشران رابلل شوي او کابل ته رارسېدلي هم دي. چارواکي وایي د دغې غونډې د دایرېدو لپاره د امنیتي او فرهنګي کمیسیونونو تر څنګ بېلابېلې نورې کمیټې هم ټاکل شوي چې اوس مهال د چمتووالي ټولې چارې بشپړې شوي دي. او دغه د علماو مخورینو متنفظینو غونډه به انشاءالله سر له سبا شروع کیږي او د درې ورځو لپاره به دلته دوام کوي. علما کرام به خپل هغه څه چې لري له ځانه سره پیشنهادونه او نظریات هغه به شریکوي، بحث به کوي او د دې غونډې د امنیت لپاره هم ښه ټینګ تدابیر نیول شوي دي. زموږ امنیتي ځواکونه ښه په بیدارۍ سره متوجه دي. امروز آمادگی ها و رسیدان مهمان ها در اینجا شروع است تا اینکه مسائل تخنیکی و تشریفاتی آنها تکمیل شود. انشاءالله طبق برنامه فردا انشاءالله این پروگرام در همینجا آغاز می شود. د علماو او قومي مشرانو دغې ناستې ته د افغانستان د ټولو ولسوالیو دیني عالمان، مخور قومي مشران، ملي او بانفوزه شخصیتونه او ملي سوداګر رابلل شوي چې خپل نظریات به مطرح او تر بحث لاندې ونیسي. اسلامي امارت هیله لري چې دغه غونډه به اغیزمنه تمامه شي او بریالۍ به پای ته ورسیږي. در این اجتماع بزرگ تاریخی از همه از هر ولسوالی ها علما و قومی مشران و مخورین و از شهرها همچنان کسایی که با نفوذ هستند، کسانی که مؤثریت دارند در مبین ملت افغانستان، تاجرهای ملی و شخصیت های ملی ما و شما در اجتماع اشتراک میکنند. نو هیله کوو چې دا غونډه ډېره بریالۍ او کامیابه پای ته ورسیږي. زموږ د ملت هغه غوښتنه سي غوښتلې غونډه ولري، مجلس ولري، او هغه څه چې ځان سره په نظر کې لري هغه دلته ابراز کړي. د امارت چارواکي وایي د دغې غونډې اجنډا د افغانانو د ملي یووالي ټینګښت، د سراسري امنیت تامین او د هیواد د ملي ثبات ساتنه ده چې د غونډې ګډونوال به پرې بحث او خبرې وکړي. درباره مسایل مهم که در مبین افغان ها هست، وحدت ملی ما هست، تامین امنیت سرتاسری هست و حفظ ثبات است و دیگر موضوعاتی که مهم است اونا با هم بحث میکنن. وقتی که اونا با هم بشینن باز انشالله نتایج بحث اونها را ما همراه شما شریک میسازیم. خو هیله داده
چې په دغه غونډه کې باید د نظام پر نوعیت انجونو زده کړو ته د اجازه پر ورکړي د اسلامي نظام اساسي قانون پر جوړښت او د هواد د بهرني سیاست پر څرنګوالي بحث او خبري وشي او په دې تړاو باید د غونډې پریکړې ورستۍ او الزامي وي. امریکا او اسلامي امارت پر داسې یو میکانیزم کار کوي چې پر بنسټ د افغانستان کنګل شوي پیسې راخلاصې شي. د هیواد بهرنیو چارو سرپرست وزیر د افغانستان بانک او مالیه وزارت یو پلاوی په مشرۍ دوهې ته تللی او ټاکل شوي هلته له امریکایي چارواکو سره د نورو مسایلو سربیره پر بانکي نظام هم خبرې وکړي. باور دا دی چې د کنګل شوي پانګې ازادول به پر بانکي نظام اغیز ولري، خو ستونزې د بشپړ حل لپاره اړتیا ده څو له نړیوالو سره تعامل وشي. واشنگتن پوست د خپل امریکایي سرچینو په حواله ویلي چې د بایدن اداره د مهال اسلامي امارت سره د یو داسې میکانیزم جوړولو په خبرو بوخته ده چې پر بنسټ به یې د افغانستان مرکزي بانک کنګل شوې شتمني ټوله یا هم یو برخه ازادېږي. د یاد امریکایي نشریې په راپور کې ویل شوي چې دا پیسې افغانستان کې د بشري ناورین سره د مبارزې په موخه ازادېږي او اجازه به ورنکړل شي تر څو طالبان ترې ناسمه استفاده وکړي. د بایدن ادارې له طالب چارواکو سره پر داسې یو میکانیزم کار کوي چې پر بنسټ به یې طالبان وکولی شي چې د ټولو کنګل شویو پیسو یا د دغو پیسو یوې برخې ته لاسرسی ولري تر څو د روان انساني ناورین سره مرسته وکړی شي. امریکا په ورته مهال هڅه کوي تر څو ډاډه شي چې دا پیسې په ناسم ډول نه کارول کیږي. دې سره هممهاله د هیواد بهرنیو چارو سرپرست وزیر په مشرۍ د افغانستان بانک او مالیه وزارت چارواکو یو پلاوی د قطر پلازمېنې دوهې ته روان شوی او ټاکل شوی هلته د امریکا له ځانګړي استازي توماس ټویس او د دغه هیواد د خزانې وزارت له چارواکو سره وګوري. بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دغه لیدنه کې به د سیاسي او ګڼو نور موضوعاتو په ګډون پر بانکي نظام هم خبرې وشي. اقتصاد پوهان په دې باور دي که اسلامي امارت امریکا شرایط ومني او ژمنې ورسره وکړي نو دا سفر به له لاسته راوړنو ډک وي او د افغانستان کنګل شوي پیسې به راخلاص شي. درې اشاره پنځه میلیارد ډالر پیسې البته تزیق کي نو که چیرې دغه ژمنه باندې عمل ترسره کیږي یا په دغه غونډه کې افغان لورې دغه قناعت ورکوي چې موږ به دغه پیسې پرته د پولي سیاست د اهدافو له ترلاسه کولو نور په هیڅ برخه کې نه مصرفوو، نو زه مطمئن یم چې هم به دوی قناعت حاصل کړي او هم به هغه ژمنه چې دوی ترسره کړې ده هغه به عملي کړي. د واشنگتن پوست په دغه راپور کې ویل شوي امریکا ښایي د یادو پیسو پر ځای کارونې لپاره دریم صندوق جوړ کړي تر څو د دې ډاډ ورکړل شي چې پیسې یوازې د روان ناورین د مهار لپاره کارول کیږي. ځینې نور بیا د کنګل شوي پانګې ازادول د بانکي نظام د ښه والي لپاره اړین بولي، خو ټینګار کوي چې د ستونزو د بشپړ حل لپاره اړتیا ده تر څو اسلامي امارت له نړیوالو سره تعامل وکړي او په نهایت کې نړیوال مشروعیت ترلاسه کړي. په نړۍ کې د اوسېدو دپاره، په نړۍ کې د بقا دپاره لازمه ده چې د نورو هیوادونو سره سیاسي، اجتماعي او فرهنګي او نورې اړیکې ولرو. نو د دې اړیکو د پالل لپاره د ټول نه مهمه دا ده چې حاکم نظام دی باید د نړیوالو غوښتنو ته، هغه غوښتنې چې هغه د افغانانو غوښتنې هم دي، که هغه د تعلیم موضوع ده، که هغه مثلا د بیان د ازادۍ بحث دی، که د اساسي حقوقو بحث دی او نورې موضوعګانې دي، په دې اړوند باندې باید حاکم نظام فکر وکړي تر څو د نړیوال شناخت یا د حاکم نظام د رسمیت پیژندلو لپاره لاره هواره کړي. امریکا دا مهال د افغانستان مرکزی بانک اوه میلیارد ډالر کنګل کړي، خو د دغو پیسو نیمایي برخه د 2001 کال سپتمبر پیښې قربانیانو ته ځانګړي شوي دي. د واشنگتن پوست په دې راپور کې نه دي ویل شوي چې امریکا د افغانستان ټولې کنګل شوي پیسې ازادوي او که نیمایي یا درې نیم میلیارد ډالر ازادېږي. روسیه په افغانستان کې د وضعیت د عادي کولو په هڅه کې ده. د روسیې ولسمشر تاجکستان ته د سفر پر مهال ویلي غواړي له اسلامي امارت سره نږدې اړیکې ولري او د وضعیت د عادي کول هڅې یې پیل کړي دي. پوتین همداراز ویلي چې هڅه کوي د افغانستان ټول قومونه د حکومت برخوال شي. روسیه په افغانستان کې د وضعیت د عادي کولو لپاره هر اخیزې هڅې کوي. د دغه هیواد ولسمشر ولادیمیر پوتین تاجکستان ته د سفر پر مهال د امام علي رحمان سره د افغانستان په تړاو هم خبرې کړې دي. پوتین ویلي چې د سیمې د ثبات او امنیت لپاره په افغانستان کې د وضعیت د عادي کولو لپاره کار کوي او غواړي له اوسنیو سیاسونو سره ښې او مثبتې اړیکې ولري. هغوی همداراز په حکومت کې د افغانستان ټولو قومونو ته په ونډې ورکولو ټینګار کړی او ویلي دي چې دغه خاوره نه باید د چا پر ضد وکارول شي.
موږ په افغانستان کې د وضعیت د عادي کولو لپاره هڅې کوو او غواړو له هغو سیاسي اړخونو سره اړیکې جوړې کړو چې په سیمه کې وضعیت کنټرولوي. تاسې پوهیږئ چې موږ غواړو په سیمه کې وضعیت باثباته وي او چاته ګواښ پیښ نشي، او موږ په دې کار کوو چې په افغانستان کې ټول قومونه باید د حکومت په مخ ته وړلو کې برخه ولري. شنون کې بیا په دې نظر دي چې روسیا په منځنۍ آسیا په ځانګړي ډول په افغانستان کې ځانګړي هدفونه لري او غواړي له امارات سره د اړیکو پر واسطه هغې ته ځان ورسوي، او د افغانستان د وضعیت د عادي کولو لپاره پیل کړې هڅې یې د سیمې د امنیت لپاره دي. افراطیون سیاسی مذهبی که قبلا در تاجیکستان و ازبکستان فعال بودن، در شمال افغانستان هم میان فعال هستن، القاعده فعال است، جنبش داعش خراسان فعال است. این همه برای کشورهای آسیای میانه خطر است. همچنان جنبش ترکستان شرقی یا جنبش اسلامی ترکستان شرقی یا زمان 30 سال 20 سال جنگ در افغانستان سهیم بودن با طالبا، نمیتونه طالبا یا را یک شبه با یا پشت کنه. روسیه میخواهد با روابطی که با طالبان داشته باشه در عوام در دست باز داشته باشه که جلوی این گروه ها را بگیره. ده حکومت په چارو کې قومونو پر وړاندې ټینګار، بیا هغه سړي چې سر ځواک لرونکي هیوادونه خپل اهداف ته د رسیدو لپاره مطرح کوي او د رسمیت پیژندلو لپاره یو اصل بولي چې په دې کار سره دوی په اسانۍ خپل هدفونو ته رسیدلی شي. په افغانستان کې هم د دې په خاطر باندې چې یو سلسله زبر ځواکونه د خپلو اهدافو ترلاسه کولو لپاره د تفرقه به اندازه حکومت کو پر بنیاد باندې په اصطلاح خپلو اهدافو ته ورسیږي، نو د قومونو خبر کیږي، د قومونو د حق خبره کیږي، او په دې زمن کې بیا د خپل اجنټان د خپل متحدین او د خپل اهدافو ته ښه رسیدلی شي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین داس مهال د افغانستان وضعیت په اړه د خپل تاجک سیال سره خبرې کوي چې تاجکستان له یولس میاشتو را په دې خوا له افغانستان سره خپلې پولې تړلې او اندېښنه لري چې له افغان خاورې نه ورته ګواښ متوجه دی. امریکا له افغانستان سره د 550 میلیونه ډالر او بشري مرسته اعلان کړه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې دغه مرسته د پکتیکا او خوست زلزله ځپلو سره شوې ده. دغه مرسته د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې یا اوچا له لورې په هغو کورنیو ویشل کیږي چې وروستۍ زلزلې سخت اغیزمن کړي دي. د پکتیکا د زلزلو له قربانیانو او ټپیانو سره د امریکا هیواد هم د 550 میلیونه بشري مرستو اعلان وکړ او ویلي دي چې د مرسته یوازې د زلزلې قربانیانو لپاره ده. د امریکا متحده ایالات به د جون د 28 نیټې له زلزله ځپلو افغانانو سره نږدې 550 میلیونه ډالر بشري مرسته وکړي. په دې سخت وخت کې له افغانانو سره زموږ ملاتړ د یو ایس آی ډی او همکارانو سره په کار کولو ډیر مهم او اړین دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت وایي چې دوی اړمنو کسانو ته مرسته رسولې او د مرستو ډیره برخه یې د بې سرپناه خلکو لپاره د خوندي ځایونو او سرپناه جوړولو ته ځانګړې کړې ده. اوس خو صرف د خوراکي او غیر خوراکي موادو مرستې شوي دي. د دې خلکو لپاره د دایمي سرپناه جوړولو بابت چې ته اړتیا ده چې موږ اوس دا کوم ملي او بین ملي مؤسساتو وعدې کړي دي، نو هغوی ته هیوادوال او دا زلزله پورې په تمه دي چې هغه ورسېږي د هغوی د دایمي سرپناه هغه وغورځي. د چارو شنونکي د یادو مرستو په تړاو وایي چې امریکا دوه ډوله مرستې اعلان کړي دي چې یوه برخه یې د اوچا ادارې له لورې ویشل کیږي او بله برخه مرسته یې له هغو پیسو څخه دي چې د امریکا حکومت لخوا کنګل اعلان شوې وې. شنونکي په دې باور دي چې دغه ډول مرستې باید په مستقیم ډول د افغانستان سرې میاشتې ټولنې سره شریکې شي. خب امریکا دو نوع کمک اعلان کرده، یکی 55 میلیونه که امکان داره که مثلا به اوچا بده یا به ملل متحد بده. به نظر من کاش که مذاکره میشد که به سر میاشت خود ما داده میشد. خب او تو نخواست شود، باز هم باید کوشش شود. دوم کمکی که اعلان کرده که یک قسمت از پیسایی که در واشنگتن یا در اروپا منجمد مانده ای دوباره به با بانک مرکزی انتقال داده شود، اما در یک صندوق اعتبار در خود یعنی به واک یا اختیار
بانک مرکزی نمی باشه. دی پکتیکا و خوست زلزله زپولو سره د امریکا سربیره چین، قطر، ازبکستان، ایران، هند، پاکستان، چایوان او سویلی کوریا هیوادونه نغدی او غیر نغدی مرستی کړي چې تر اوسه نیمای برخه هم اغیزمنو کورنۍ ته نه رسیدلې. د خوست او پکتیکا وروستی زلزله کې نږدې 1500 کسان مړه او 2000 زیات ټپیان شوي دي. بیا هم خرغلاس د خبرونو دوام. د پکتیکا په گیان کې له مرګونې زلزلې وروسته لا هم هلته ځینې سیمې زلزلې لړزولې دي. مسؤولین وایي د کوچنیو زلزلو ټکانونه محسوس شوي خو ځاني او مالي زیانونه نه لري. ورته مهال ځمکپوهان وایي گیان کې به د زلزلې ټکانونه تر ډیره دوام ومومي. د پکتیکا په گیان ولسوالۍ کې د مرګونې زلزلې وروسته لا هم په دغه سیمه کې خطر شته او تېره ورځ هم زلزلې ځینې سیمې لړزولې دي. مسؤولین وایي وروستۍ زلزله کې چاته زیان نه دی اوښتی او خلک لا هم ویره لري چې شدیده زلزله ونه شي. داسې دا څو دوه ورځې چا دغه کړی چې د ورځې کله داسې یو احساس خلک وکړي د جټکې. البته خلک هغه اولې زلزلې کې ځپل شوي دي، چا د کورنۍ غړي له لاسه ورکړي دي، چون په زړه کې لږ ویره لري. اتمن کېدی چې په هغوی به څه اثر زیات کوي. جیولوجیست پوهان په دې نظر دي چې د پکتیکا په گیان ولسوالۍ کې د 28 نیټې مرګونې زلزله تکتونیک زلزله ده او دغه کوچني ټکانونه به تر دوه اونیو وخت ونیسي. پوهان په دې باور دي چې دغه کوچنۍ زلزلې د تیرو زلزلو له امله د ځمکې په ځانګړې برخه کې د رامنځته شویو درزونو په اساس کیږي. او کومې وړې زلزلې چې له غټې زلزلې وروسته په گیان ولسوالۍ کې سوې دي یا هغه ټکانې حسېږي، هغه عموما د تکتونیک زلزلو له غټې زلزلې وروسته کله چې تکتونیک زلزله پیښه سي واړه ټکان تر شا حسېږي، شاید څو اونۍ یا حتی په میاشتو دوام وکړي. نو دغه واړه ټکان ډېر خطرناک ځکه نه دي سي هغه هغه د ځمکې په داخلي برخه کې کوم درز جوړ شوی د تکتونیک پلیټونو د ټکر له وجې هغه خالیګاوې ورو ورو ډکېږي، لکه هغه یو ځای هغه پل یا یو شی ونړېږي یا خراب سي، وروسته سوکه سوکه یوه یوه لوټه یوه ډبره یو خاوره یو شی بیا راتویږي. دغسې یو مثال لري. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مسؤولین وایي د زلزلې له امله د نورو زیانونو د مخنیوي په موخه یې زیانمن شوو ته د ودانیو لرې په یو خوندي ساحه کې ځانګړی کمپ جوړ کړی دی. هغه دوه مورځ چې کومه جټکا وسوه بیا موږ هغه ساحه کې چې ټیمونه کار کوي هغوی وکتل کوم خلک چې د زیات خطر سره مخ وي، یا کورونه داسې په دغه شکل و چې داسې جټکا ضرر ورته رسولی شي، هغوی هم نقل کړل کوم کمپونه چې دغه سوي دي ایجاد شوي دي او هغوی ته چې خدای مکړه بیا یو جټکا راځي هغوی ته ضرر تاوان. اونۍ وړاندې د پکتیکا او خوست په ځینو سیمو کې شدیده زلزله وشوه چې له امله کابو 1500 کسان شهیدان، له 2000 زیات ټپیان او شاوخوا 2000 کورونه ویجاړ او زیانمن شوي دي. د ډبرو سکرو بیې په تړاو د اسلامي امارت وروستۍ پریکړه له هرکلي سره مخ ده. د مالي وزارت تېره ورځ په یو غونډه کې د صادرونکو ډبرو سکرو بیه له 90 ډالرو 200 ته پورته کړه. ګڼو افغانانو دغه پریکړه ستایلې ده او د افغانستان د ځان بسانې لپاره مهم ګام یاد کړی، خو یو شمیر بیا وایي چې په دغه پریکړه د غور پر ځای بیړه شوې ده. مالی وزارت تېرې ورځې هغه پریکړه چې د ډبرو سکرو نرخې د پخواني قیمت په پرتله دوه برابره لوړ کړه له هرکلي او نیوکو سره مخ ده. هرکلی دا دی چې یاده پریکړه د افغانستان د اقتصادي ودې او ځان بسانې لپاره غوره اقدام دی. اوسنی شرایط لپاره دغه پریکړه بالخصوص د افغانستان منافع لپاره ډېره زیاته ګټه لري. صادرات معمولا تجارت ده، همدا اوس هم په معدنو کې افغاني شرکتونه دي، افغان شرکتونه پکې کار کوي، استخراج کوي. خوشبختانه ټولو ته یو ایجاد د کار ده. په صادرات په بخش کې چې هر څو قیمت یې بل شي هېڅ ستونزه نه ده. اقتصاد پوهان په دې باور دي چې د افغانستان ډبرو سکاره په نړیوال مارکیټ کې ځانګړی ځای او ارزښت لري او په کار داده چې د طبقه بندۍ په اساس ورته مناسب قیمت وټاکل شي. مهم بحث باید دا وي چې دغه ډبرو سکاره او یا هم نور معدن باید سود شي، یعنی طبقه بندي شي، لومړۍ طبقه، دویمه طبقه او درېمه طبقه.
هغه طبقه چې په نړیوالو بازارونو کې ډېرې پیسې ترلاسه کوي هغه باید بهر ته صادر شي او هغه برخه چې په داخل کې ترې ګټه اخیستل کېږي دا باید په داخل کې په مصرف ورسیږي. نیوکه دا ده چې د ډبرو سکرو د قیمت لوړوالي پریکړه په غور نه ده شوې او د دې پریکړې زیات زیان به افغان تجاران پرې کوي. غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت دې په داسې میکانیزم کار وکړي چې په اساس یې د ډبرو سکرو ارزښت سربیره له پاکستان هیواد سره اقتصادي او سوداګریزې اړیکې وساتل شي او تر ډېره بریده هغه تشویشونه چې په دې برخه کې شته دی هغه مرفوع کړي. اما زما په نظر باندې دغسې یو دمي اقدام کول له 90 څخه تر 200 پورې دغه قیمت لوړول به زه فکر کوم چې د تجارانو دپاره ستونزې رامنځته کېدای شي چې په دغه برخه کې د ډبرو سکرو د صادراتو بحث متاثره کړي. چیرې یو مملکت یو شي ته ضرورت پیدا کوي او د هغه په بنا بیا دلته یو د مغه غبرګونونه ښودل کېږي او د هغه غبرګون کې باید حکومتونه خپلې پریکړې بدلوي. دا به زه وایم یو ښه پریکړه نه وي. ښه خبر دا ده چې د اسلامي امارت مسؤلین چارواکي د زغال د استخراج په خاطر یو هر اړخیزه او نړیوال میکانیزم ورته جوړ کړي چې د هغه په بنا باید د ورځې مطابق موږ مخته لاړ شو. مالی وزارت داسې مهال د صادرېدونکو ډبرو سکرو په فی ټن باید $200 ټاکي چې د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف وړم ورځ په خپلو څرګندونو کې د کابینې غړو ته دنده وسپارله چې د افغانستان څخه د ډبرو سکرو د انتقال پروسه چټکه کړي. شریف په خپلو خبرو کې یادونه کړې وه چې له افغانستانه د ډبرو سکرو انتقال ورته ارزانه تمامېږي او له همدې لارې هیواد د کال 2.2 میلیارد ډالر عواید لاسته راوړي. د هرات ولایت له تربیوي مرکز 1525 سرتیری فارغ او دغه ولایت په چک پوینټونو کې په ځانګړي یونیفورم سره په دندو وګمارل شول. تازه فارغ شوي سرتیری د هرات اوسیدونکو ته د امنیت ډاډ ورکوي. سرتیری وایي د اسلامي امارت له یونیفورم او نوم به ناسمه ګټه وانخلي. دا هغه سرتیری دی چې له یوې دورې نظامي زده کړو وروسته د هرات له تربیوي مرکز فارغ شول او د دې ولایت په چک پوینټونو کې ځای پر ځای شول. د هرات د تربیوي مرکز قمندان زیاتوي چې دا په دې ولایت کې دریم دور فراغت دی چې د فارغ شویو سرتیرو شمیر 1525 تنو ته رسیږي. موږ په دې افتخار کوو چې دا زموږ درېمه دوره ده. درېمه دوره مو ده چې د محصلینو موږ فارغ کوو او دا مو دوهمه دوره د پراکتیک ده چې موږ بازار ته راباسو او عملي زده کړې ورته کوو انشاء الله العزیز. نو دوی تعداد تقریبا 1525 کسان دي چې د عملي زده کړو څخه او مسلکي زده کړو څخه انشاءالله فارغ کیږي په هر بخش کې. د هرات سیمه ییزه اداره هم خلکو ته ډاډ ورکوي او زیاتوي چې د هرات امنیت په بشپړه توګه ټینګ شوی او خلک په آرامه فضا کې خپل ژوند ته دوام ورکوي. قول به ملت هرات داده میتونم به امنیت هرات و ولایت هرات به همین قدر مطمئن هستم که به همراه یک نفر و موترسیکل به تمام ولایت خود ما رفته میتونیم. هیچ مشکل ندارم من که والی رد باشم هیچ مشکل ندارم. بیزن الله جلیل امنیت ما 100% تامین است. جنایی پیوش به اقلا کداش تا استم تر دیر معلومات است. مو جنایی پیوش دیر کمی دی بخیل لرونه اغلا و اختطاف و بلسه و بلسه بخیل نست از مرکا ولایت که دیر کم دی سل بسل اکیانه لرو انشالله او که کچیرم پیوش سیمر بدا اگوه دیر چابک مخنیوی کوو. فارغ شوی سرتیری هم د هرات اوسیدونکو ته د امنیت د ټینګولو ډاډ ورکوي او زیاتوي چې دا یونیفورم کولای شي د اسلامي امارت له نوم د سوء استفادې مخنیوي وکړي. یونیفورم یک چیز خاصی است که هیچ کس نتونه از حکومت فعلی امارت اسلامی استفاده کنه. قبلا که شخصی بودیم هر کس برای شلونگی خود میتونه استفاده طالب جور کنه. حالا الحمدلله بزرگا میخوان یونیفورم جور کنم. یونیفورم توزیع شه که هیچ کس غیر از افراد نظامی نتونه با این یونیفورم در بازارها، در شهرها، در حتی در کوه ها بگرده. برای مردم خود پیام داریم که با خیال آرام آسوده زندگی بکنن. نیروهای امارت اسلامی همیشه شب و روز برای تامین امنیت، تامین آرامش، آسایش برای آنها تلاش می‌کنند. د هرات اوسیدون که هم اوس په دغه ولایت کې له امنیت خوښ دي او زیاتوي چې اسلامي امارت باید هغو کسانو ته هم ځانګړی یونیفورم ورکړي چې اوس هم په شخصي کالیو کې په چک پوینټونو کې ولاړ دي. تقاضا مو اینه که همه یک یونیفورم خاصی باشه تا که ما در سطح شهر بتونه ترکیب قائل شیم بین ملکی و نظامی و غیر ملکی و جلوی سوء استفاده گرفته بشه. از هم خواهشمندیم نه تحت شهر تمام عرصه‌های ولسوالی ها تمام جاهای دوردست که همچنین لباس داشته باشم که
ما احساس راحتی کنیم که نفهمیم خدای نکرده که این لباس شخصی دوزه دولت و دوز و آدم افتتاخچی معلوم شد. د اسلامي امارت لراتګه شاوخوا ایولس میاشت کېږي، خو په هرات ولایت کې لا تر اوسه سرتیرو ته ځانګړی یونیفورم نه دی ټاکل شوی او اوس هم په ډیرو چک پوینټونو کې نظامیان په شخصي کالو کې ولاړ دي. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. کندوز کې د دوه ورونو ترمنځ شپېته کلنه دښمني د قومي مخورو او ځایي مسولینو په منځګړیتوب ختمه او د ښکېلو ترمنځ روغه جوړه وشوه. د ورونو دښمني اولادونو او آن لمسیانو ته پاتې وه چې له دې وروسته به د دوستۍ په فضا کې ژوند کوي. قومي مخور چې له دغې روغې خوښ دي وایي د تربګانیو په لمنځه وړلو کې به هلې ځلو ته دوام ورکړي. دلته هغه ورک ورونه پخلا شول چې تیر شپېته کلونه یې یو بل سره په دښمنۍ تیر کړي وو. دواړو کورنیو ترمنځ پنځه تنه وژل شوي وو او اوس یې د قومي مخورو او ځایي مسؤلینو په منځګړتوب روغه جوړه وکړه. زه وایم چې پس له دې ډېره ښه خاطره سره رفت و عمل زیات وو، نوره وغده ښه و بد هم له زړه نه لري. دغو سپین ږیرو د دغو مولایانو د کور آباد دي، زوی دې لوی سي دي، موږ من کې میان جګري وو. پلار دې په څه کې وفات شو؟ پلار مې ممدوح خلکو مړ کړی و، خپل ورور یې خپله وژلی و، او اوس یې خپل ورونه خپله وژلي دي، ولې فرق نه کوي. نمیم دا تقاضا ده چې په جنګ او په ویشتلو په مرګ باندې نه حل کېږي او نه خلاصېږي، ولې دا مې د تقاضا ده چې صلح وکړي او د ورورې ژوند وکړي. بند له پنځه شپېتو کلونه مخکې شروع ده، دا منازع او دا بدبختۍ را جوړې وې. اوس بلان په دغه وخت تقریبا اته کاله کېږي. بیا همزه صاحب په توسط او د دغه قومي سپینږیرو مشرانو په توسط د الله په کمه اوس دغه جنجال نه پخی سره خلاص شو. قومي مشران چې په دغه روغه خوښ دي وایي که ملاتړ یې وشي د ټولو هغو ترمنځ به د امن څادر خپور کړي چې تربګنۍ لري. خو مونږ د امارت اسلامي نه هم غواړو چې په داسې موضوعګانو کې د سپینږیرو شاته ودرېږي، د سپینږیرو نه حمایت وکړي. نو زه هر چیرې په هر کور کې داسې مشکلې دروازه به ورته ټک ټک کوو، راباسو به او مشکل به ورته حل کوو. او دغه نن چې کومه صلح وصله دا ډېر یو خیر او نیک اقدام وشو. الله پاک دې مسؤولینو ته د خیر کار وکړو، بالخصوصا حمزه صاحب چې د قولي اردو معاون ده، دی هم ډېر تکلیف د تیر کړی په دغه ستړی په دې کار کې. په دغه روغه جوړه کې د قومي مشرانو ترڅنګ د 212 عمري قول اردو مرستیال هم برخه درلوده. مولوي جان محمد حمزه قومي مشرانو ته ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت سره په دې برخه کې هر راز مرستې ته چمتو دی او باید د قومونو ترمنځ شته تربګنۍ په دوستۍ بدل شي. دلته په افغانستان کې په قومونو کې ډېر ښه پیاوړي متنفذین شخصیتونه، سیاسي شخصیتونه لرو چې امارت اسلامي به د دې نه استفاده کوي او شخصا زه به انشاءالله شپه ورځ چې د دوی په خدمت کې یم، کله چې دوی وغواړي هر وخت کې د مانه هم استفاده کولی شي. زموږ به د دې نه استفاده کوي تر څو دغه څوپارچګي چې په قومو کې راغلي د دښمنۍ او بدبختۍ چې راغلي دي دغه سره لرې کړو. قومي مشران وایي لا هم په کندوز کې ګڼې کورنۍ او قومونه شته چې ترمنځ یې د دښمنۍ له کبله ګڼ ځوانان وژل شوي او باید د هغوی ټول دروازې وټکول شي او ترمنځ یې روغه وشي. مسؤلین وایي د ملت قوت په یووالي کې دی او که خلک سره یو شي د حکومت سره په ملي پریکړو کې مهم رول لرلی شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. د بلخ ولایت په دهدادي ولسوالۍ کې د لسو ټیمونو ترمنځ د فوټسال سیالۍ پای ته ورسېدي. دغه سیالۍ د بلخ بدني روزنې او ورزش ریاست په لارښوونه پیل شوې وې چې یوه میاشتې دوام وکړ. جزئیات راپور کې وینو. د بلخ ولایت د دهدادي ولسوالۍ په کوربتوب د فوټسال لوبې سیالۍ د یاد ولایت د یو شمېر ولسوالۍ د لسو ټیمونو په ګډون د بدني روزنې او ورزش ریاست په لارښوونه پیل شوې وه چې د یوې میاشتې په ترڅ کې پای ته ورسېده. د یادې سیالۍ پایلوبه کې د همدرد ټیم لومړی مقام، یاران هاشمي ټیم دویم مقام او بابا کونا ټیم دریم مقام خپل کړ.
د بلخ ولایت د بدني روزنې پلاوی د ټیمونو استازو او د فوتسال مینوالو په یاد سیالۍ کې ګډون کړی و. د دغو سیالیو جوړونکي د سیالۍ موخه د ځوانانو ذهنیت جوړونه او له نشه یي توکو څخه د ځوانانو لریواله یاد کړ. په خاطر تشویق جوانانو ای تورلمنت برگزار کردیم که به مدت یک ماه میشه ای تورلمنت جریان داره. هدف از برگزاری تورلمنت به خاطر دوری از مواد مخدر است. به خاطر ما ایره برگزار کردیم که جوانا تشویق شوند از مواد مخدر دورتر باشه. به خاطر امید تیم مدت یک ماه میشه از برگزاری تورلمنت ده تیم بودن که خوشبختانه دو تیم از ده فاینال رفتن. د بلخ ولایت د بدني روزنې فنی مدیر د لوبې موخه د ځوانانو هڅونه او د استعدادونو روزنه او پیژندنه یاده کړه او زیاته کړه چې هڅه کوي داسې نورې لوبې هم د ځوانانو ترمنځ پیل کړي. هدف از برگزاری این مسابقات انتخاب چهره های برتر، رشد ورزشکاران و تشویق ورزشکاران دوری از مواد مخدر بوده است و تربیت بدنی هم کوشا است تا ورزش را از سطح ولایت به ولسوالی ها برده و ورزش و ورزشکاران که در ولسوالی ها بود و باش دارن را مورد تقدیر و تشویق قرار بدهند. هم در از ده لوبی یو شمیر لوبغاړو بیا د یاد سیالی موخه هم پالنه او یو والی فضا را وستلو لامل یاد کرد. دوی هیله مند دی چې د سیالیو دا لړۍ تر ملی او نړیوالې کچې دوام وکړي. زار کرده که بچه ها را سرگرم کرده از دور از مواد مخدر. ما خوش هستیم از مشعل جان که تورنمنت برگزار کرده و دیگر رئیس فدراسیون ها خیلی تشکری خاص میکنیم. د سیالی په پایلوبه که د بلخ ولایت د بدنی روزنی او ورزش ریاست للوری اتلو لوبغاړو تا د اتلولی کاب میدال ستاین لیکونه او د لوبو جامع وویشل شوی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، دهدادی ولسوالی. سو نور لن خبرونه در تا توریال کرو خیر وړاندې کی. د علماو د سبانی غونډې لپاره ټول چمتووالی بشپړ شوی دی. په دې تړاو د ریاست الوزرا دویم مرستیال عبدالسلام حنفي او د اسلامي امارت ویان زبی الله مجاهد ګډ خبری کانفرانس ترسره کړ. کانفرانس کې د ریاست الوزرا دویم او اداري مرستیال سلام حنفي وویل غونډه کې به د سترو ملي مسایلو لکه د ملي یووالي او نورو مهم موضوعات په اړه خبرې وشي. عبدالسلام حنفي د هغې پوښتنې په ځواب کې چې ښځې او ځوانان هم په دغه غونډه کې ګډون کوي وویل اوس مهال دا د علماو غونډه ده. علما دلته د هر قشر استازیتوب کوي. تر اوسه څرګنده نه ده چې کوم سیاسیون به دغې غونډې ته وربلل شي. خو د اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد په دغه خبري کانفرانس کې د بېلابېلو کمیټو د جوړېدو خبره یاده کړې او زیاده کړې ده چې دا ډول غونډه د ولس غوښتنه وه او دوی ورته د همدې لپاره زمینه برابره کړې ده. زبیح الله مجاهد وایي د هرې ورځې د فعالیتونو راپور به د خبري کانفرانس له لارې رسنیو سره شریکوي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازولي د سرپل په بلخاب کې اوس هم د روان وضعیت له امله اندېښمنه ده. یونامه وایي بلخاب کې د روانې جګړې له امله دوی ته داسې راپورونه رسېدلي چې ګواکې ملکي وګړي زیانمن شوي او بېځایه شوي دي. یونما زیاته کړې چې دوی ته په رسېدلو راپورونو کې ویل شوي چې د بشر حقونه په جدي ډول نقض شوي او بلخاب کې خلکو ته ډېر زیات مالي زیانونه هم راوښتي دي. اخوا اسلامي امارت بیا دغه ټولې ادعاوې رد کړي او د سرپل په بلخاب کې ملکیانو ته د زیان رسېدو او بې کوره کېدو راپورونه بې بنسټ بولي. د اروپای ټولنې غړي د لوی جرګې په توګه په ستره غونډه کې د ښځو شتون اړین بولي. هانانی او منچې د اروپایي ټولنې غړي د په خپله ټویټر پاڼه لیکلي طالبان چې څومره غونډې او جرګې جوړې کړي چې ښځې پکې نه وي دغه ناستې مشروعیت نه لري. نیومن ویلي لوی جرګې په څیر غونډو ته باید ښځې وروغوښتل شي. هغې زیاده کړې چې ټولنه کې د ښځو شتون یوه تشه مفکوره نه ده بلکې دا یو حقیقت دی چې ښځه د ټولنې نیمه برخه ده. د هیواد مشهور متخصص ډاکټر عبدالله وردک هیواد ته راستون شو. ډاکټر عبدالله وردک د سرطان ناروغۍ د درملنې مشهور متخصص ډاکټر دی. نوموړی غواړي چې په هیواد کې د سرطان ناروغۍ د علاج لپاره صحي مرکز جوړ کړي او په دې برخه کې خدمت وکړي. خو له شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون ویلي نن د مخکني ولسمشر اشرف غني د ځانګړي امنیت مسؤول جنرال حبیب الله احمدزی هم هیواد ته راستون شو. افغانستان کې د سکانو د مذهبي مرکزونو د خوندیتوب لپاره باید جدي اقدامات وشي.
د هند د اقلیتونو یو کمیسیون د دغه هیواد له بهرنیو چارو وزارت غوښتلی چې افغانستان کې دې د سیکانو خوندیتوب ته ډیره پاملرنه وشي. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې دغه کمیسیون تیره ورځ په اعلامیه کې د هند د بهرنیو چارو وزیر جیشن کر غوښتي چې په افغانستان کې د هندوانو او سیکانو د مذهبي ځایونو پر خوندیتوب له اسلامي عمارت سره خبرې وکړي. دا غوښتنه داسې مال شوې چې دوه اونۍ وړاندې په کابل کې د سیکانو پر درمسار برید وشو چې داعش ډلې مسؤلیت په غاړه واخیست. د سنا مجلس پخوانی مرستیال حسیب الله کلیمزای هیواد ته راستون شو. له شخصیتونو سره د تماس کمیسیون وایي د هغو هڅو په پایله کې کلیمزای هیواد ته راغلی دی. د سنا مجلس دغه پخوانی معاون وروسته له هغې کابل ته راځي چې تیره ورځ د پوهنې پخوانی وزیر او د لغمان او فراه ولایتونو مخکینی والي اسف ننګ هم تیره ورځ هیواد ته راستون شو. د شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون ویلي په ولسي جرګه کې د سمنګانو پخوانی استازی هم هیواد ته راغلی دی. د دغه کمیسیون چارواکي وایي د دوی هلې ځلې دوام لري او راتلونکي کې به نور چارواکي هم راشي. نیمروز کې د ایران او افغانستان پر ګډه پوله یو ایراني سرحدي سرتیری وژل شوی دی. ایرانی رسنۍ وایي د محمد سیادی په نوم دغه سرحدي عسکر د سیستان په سیمه کې له سرحد سره سیرمه ګزمه کوله چې د افغانستان لوري پرې برید شوی او وژل شوی دی. ایرانی رسنۍ زیاتوي چې ځینو کسانو غوښتل چې د افغانستان لوري پر سرحدي سیمه برید وکړي چې ځوابي نښه کې دغه سرتیری وژل شوی دی. تر دې دمه د دغو راپورونو په تړاو د اسلامي عمارت چارواکو او په نیمروز ولایت کې سرحدي ځواکونو څه نه دي ویلي. روسیا په افغانستان کې د وضعیت د نورمال کولو لپاره خپلې ټولې هلې ځلې کوي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین له خپل تاجکي سیال امام علي رحمان سره تر لیدو وروسته دغه خبرې کړې دي. پوتین وایي تاجکستان دا پریکړه ښه کولی شي چې د سیمې د ثبات او د ګواښونو د مخنیوي لپاره باید څه وشي. د روسیې ولسمشر زیاته کړې چې غواړي د افغانستان ټول قومونه په حکومت او سترو کوچنیو مسایلو کې برخه ولري. او وروستی خبر دا چې پاریاب کې یو سړي خپله 30 کلنه ښځه وژلې ده. د پاریاب ولایت د اطلاعات و کلتور ریاست وایي دغه پیښه په مرکز میمنه کې شوې چې یو خاوند د مرزي په نوم خپله ښځه وژلې ده. دغه پیښه تیره ورځ شوې چې عامل یې هم پیژندل شوی او د محمد عارف په نوم یو کس دی. ویل کېږي چې محمد عارف د دویم امنیتي حوزې لوري نیول شوی او اوس ترې څېړنې دوام لري. دا پیښه داسې مال کېږي چې د تیرې دوشنبې په ورځ هم په بادغیس ولایت کې یوه 20 کلنه ښځه په مرمۍ ویشته شوې او وژل شوې ده. له ملتیا مو مننه کوم. زموږ دا خبرې ټولګه همدومره.